بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم لمرګ وروسته دویمه نړۍ درنو اوریدونکو د بنده اندامونه به په دې بنده باندې د حشر په ورځ ګواهي ورکوي هغه سترګې چې لیدل پرې کوي دا به د قیامت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې په تا باندې ګواهي ورکوي چې تا په دې سترګو باندې څه لیدلی دي هغه غوږونه چې ته پرې اورېدل کوې دا به د حشر په ورځ د الله رب العزت په حضور کې تا باندې ګواهي ورکوي چې تا په دې غوږونو باندې څه اورېدلی دي هغه لاس چې په هغه باندې ته نیول کوې د حشر په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې پر تا باندې ګواهي ورکوي چې تا په دې لاس باندې څه نیولی دي او هغه پښې چې هغو باندې ته رفتار او تک کوې د حشر په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې ګواهي ورکوي چې کوم طرف ته په دې پښو باندې ته روان شوی او کوم طرف ته تا تک کړی دی بلکې د بدن په هر ځای کې څرمن به هم پرې ګواهي کوي پنډۍ خیټه شا او رنونه به خبرې کوي لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة یاسین کې 15 آیت کې فرمایي الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون نن موږ د دوی خولې په مهرولو بندوو دو دوی لاسونه به له موږ سره وغږیږي او دو دوی پښې به شاهدي ووایي چې دوی په دنیا کې څه کارونه کول چې څه دې کړي دي هلته به ستا د بدن غړي په تا باندې ګواهي ورکوي همدارنګه الله تعالی په سورة نور کې 24 آیت کې فرمایي یوم تشهد علیهم السنتهم و ایدیهم وارجلهم بما كانوا يعملون هغوی دې هغه ورځ نه هیروي چې کله د هغوی خپلې ژبې خپل لاسونه او پښې د هغوی په کړو وړو شاهدي ووهي دا ورځ دې نه هیروي هی افسوس دی د هغه ځای له امله چې اندامونه به پر انسان باندې ګواهي کوي او خبرې به کوي مسلم حدیث دی راوی د حدیث حضرت انس رضی الله تعالی عنه دی هغه فرمای چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوا کې ناست نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وخندل بیا یې وفرمایل آیا تاسو پوهیږئ چې زه ولې خاندم موږ ویلې الله او د هغه رسول ښه پوهیږي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل بنده چې له خپل رب سره خبرې اترې کوي نو دا به پکې ووایي ای زما ربه آیا تا ما ته له ظلم څخه پناه نه وه راکړې الله تعالی به ورته ووایي ولې نه بنده به ووایي زه پر خپل ځان یوازې خپل ځان ګواه منم او بس د بل چا ګواهي نه منم نو الله تعالی به ورته ووایي نن ورځ پر تا باندې خپل ځان پوره ګواه دی او کرام کاتبین پوره ګواهان دي بیا به یې پر خوله بندیز ولګول شي
او اندامونو ته به ویل شي چې ګویا شي. اندامونه به د هغه د عملونو په اړه خبرې وکړي او بیا به هغه ته د خبرو وس ورکړی شي. نو او به وایي تاسې دې هلاک شئ، زه خو ستاسې په سر نښتی وم. یوم تشهد علیهم السنتهم و ایدیهم و ارجلهم بما کانو یکسبون. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. هو قدر منو اوريدونکو دهغه اندامونو اړخونو لاس او پخیته به ویل شي چې څمو کړی دی وی وایي. هغوی به خبرې وکړي او شرمونه به راښکاره شي، بد خویونه به پخلو وای، پټ به راښکاره شي او دوکه شوي به ذلیل شي. خو کله چې هغه خبرې کوي نو دا به غلی وي، اوري به یې او د دفاع وس به نه لري، ځکه چې خوله به یې بنده وي. کله چې ورته د خبرو اجازه وشي نو د خپلو اندامونو په ملامتولو به شي او وایي به چې ما خو ستاسو نه دفاع کوله او تاسې مې له اور څخه خلاصولی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپلو خبرو په منځ کې د قیامت په ورځ د بندګانو نه د سوال په اړه ویلي دي چې کله انسان ته داسې وویل شي هغه به ووایي ای زما ربه، ما پر تا ستا په کتاب او پیغمبرانو ایمان را وړی، لمونځ روژه او صدقې مې ورکړی دي او څومره مې چې وسوه د خیر بیان مې کړی دی. الله تعالی به ورته وایي همدلته ودرېږه. بیا به ورته ویل شي اوس به پر تا باندې له تا نه ګواهان پیش کړو. هغه به له ځان سره فکر وکړي چې پر ما باندې به څوک ګواه وي. نو خوله به یې بنده شي، ورون غوښې او هډوکي به د عمل په اړه خبرې وکړي او دا د دې لپاره چې له خپل ځان نه بهانه ختمه کړي او دا منافق دی او هغه شخص دی چې الله تعالی ورته غوسه شوی وي. همدارنګه کاڼي او ونې به په تا باندې ګواهي ورکوي. دا به یا د خلکو د ګټې لپاره او یا د دوی پر تاوان ګواهي کوي، چې په دې کې د قیامت په ورځ د مؤذن لپاره ګواهي هم ده او د اذان فضیلت دا هم دی چې د مؤذن غږ کوم انسان پیری ونې او کاڼي اورېدلی وي نو د مؤذن لپاره به ګواهي کوي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی د بخاری حدیث دی د مؤذن هاذان، د مؤذن آواز هیڅ پیری انسان او کوم بل شی نه اوري مګر د قیامت په ورځ به ورله ګواهي کوي. له خپل ځان سره له حساب نه مخکې حساب وکړئ، خپل عملونه مخکې له طول نه وتلئ او الله تعالی ته د ودرېدو لپاره ځان تیار کړئ. په پای کې به الله تعالی تله ودروي تر څو د بندګانو عملونه پرې وتلي، ځکه الله تعالی ټول د بدلې ورکولو لپاره کوي. نو دا به د عملونو تر حساب وروسته وي، ځکه چې له بندګانو سره حساب د دې لپاره کیږي چې د هغوی د عملونو د اجرونو اندازه معلومه شي او ټول د دې لپاره کوي چې د عملونو کچه معلومه شي او هماغومره بدله ورته ورکړی شي. دلته باید په دې باندې پوه شو چې میزان څه شی دی، په کوم صفت به وي او کوم شکل به وي، څه شی به پکې تلل کیږي او آیا ټول عملونه تلل کیږي او کنه. الله تعالی په خپل کلام کې د میزان یادونه کړې ده او د هغې لپاره د تیاری کولو امر کړی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغې صفت بیان کړی او د هغو اعمالو بیان یې کړی چې په میزان کې درانه وي او هغه چې سپک او بې ارزښته وي. الله تعالی په سورة انبیاء کې وقال وختم آیت کې فرمای ونضع الموازين القسط ليوم القيامه فلا تظلم نفس شيئا وان كان مثقال حبه من خردل اتينا بها وكفى بنا حاسبين. د قیامت په ورځ به موږ برابر ټول کوون کې تل کېږدو، بیا به پر هیچا یو بڅری ظلم نه وي. د چا چې د سپیلنی د دانې په اندازه هم څه کړه وړی وي هغه به موږ ور مخې ته کړو او د حساب کولو لپاره موږ کافی یو.
همدارنګ الله تعالی په سورت مؤمنون کې فرمایي فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. نو څنګه چې شپې لی پوکړه شي بیا به په هغه ورځ د دوی په منځ کې کوم خپلولي پاتې نه شي او نه به دوی یو له بل څخه پوښتنه وکړي. فمن ثقلت موازینه فأولئک هم المفلحون. په هغه وخت کې چې د چا د نیکیو پله درنه وي هماغوی به بری عمومي. ومن خفت موازینه فأولئک الذین خسروا انفسهم فی جهنم خالدون. او د چا چې د نیکیو پله سپکه وي هماغه کسان به وي چې خپل ځانونه یې په زیان کې وغورځول هغوی به په دوزخ کې د تل لپاره اوسیږي. همدارنګه د بخاري حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دوه کلمې دي چې په ژبه سپکې په تله کې درنې او رحمان ذات ته محبوبې او خوښې، چې هغه سبحان الله وبحمده او سبحان الله العظیم دي. دا د میزان په اثبات باندې دلائل دي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه دوه کلمې په تله کې د احد له غره نه ډېرې درنې دي. پاتې شو د میزان شکل. نصوص پر دې دلالت کوي چې میزان حقیقي دی او لیدل کیږي، چې یوه کونډه او دوه چابړې لري، یعنی دوه پلې لري، د عملونو له امله میلان کوي، چې یو چابړه یې درنیږي او بله یې سپکیږي. حجم نه دی معلوم او اندازه یې یوازې الله تعالی ته معلومه ده، خو ډېره لویه تله ده، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د قیامت په ورځ به میزان کې ښودلی شي، خو که آسمانونه او ځمکې پکې واچولی شي نو پکې ځاییږي. ملائک به ووایي ای ربه دا به د چا لپاره تول کوي؟ الله تعالی به ووایي زما د هغه مخلوقاتو لپاره چې زه یې وغواړم. ملائک به ووایي ای الله تعالی تا لره پاکي ده، موږ خو ستا حق عبادت نه دی کړی. دا انتهایی انصاف دی. د بندگانو عملونه به غټ او واړه، ډیر او لږ شمیري، چې هیڅ کمای او زیاتی به پکې نه کوي. پاتې شوه دا مسئله چې دا یو میزان او یوه تله ده، که تلې ډیرې دي کیدای شي چې تلې ډیرې وي او د هر بنده د عمل لپاره خپله خپله تله وي، یا د مؤمنانو لپاره خپله تله وي او د کافرانو لپاره خپله، یا د هر امت لپاره خپل میزان وي. او دا د الله تعالی له دې وینا څخه معلومیږي چې الله رب العزت په سورت انبیا کې په 30 آیت کې فرمایي ونضع الموازین القسط. د قیامت په ورځ به موږ برابرې تول کوونکې تلې کیږدو. نو د دې آیت نه معلومیږي چې د قیامت په ورځ به تلې ډېرې وي، او له آیت څخه دا هم معلومیږي چې له تلو څخه تلل شوي عملونه دي، نو ځکه جمع ویلی ده. په میزان کې به څه تلل کیږي؟ دا به درمنو اوریدونکو بیا هم زمونږ سلامونه ومنئ. په میزان کې څه تلل کیږي؟ آیا عملونه تلل کیږي که عملنامې، او که په خپله بنده به تلل کیږي؟ په دې کې د علماو ډېرې ویناوې شته، خو تر ټولو حق ته نږدې دا ده چې دا ټول به په آخرت کې تلل کیږي، او پر دې باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر احادیث دلالت کوي. اول د عملونو تول. په دې اړه ډیر احادیث راغلي چې په میزان کې به اعمال تلل کیږي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی د بخاری حدیث دی دوه کلمې دي چې په ژبه سپکې په تله کې درنې او رحمان ذات ته محبوبې دي، چې هغه سبحان الله وبحمده او سبحان الله العظیم دي. همدارنګه د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الحمدلله د میزان تله ډکوي. موږ پخپله پوهیږو چې دا عملونه تلل کیږي، او ځینې عملونه به له نورو څخه په تله کې درانه وي. همدارنګه د عمل نامو تلل. له عمل نامو څخه موخه هغه صحیفې او کتابچې دي چې په هغې کې د بنده عملونه لیکل شوي وي، که ښه وي او که بد. ځکه ډیر احادیث په دې باندې دلالت کوي چې عمل نامې تلل کیږي.
د مسند احمد حدیث ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای زمال امت څخه به د ټولو مخلوقاتو په وړاندې یو کس ته غږ وکړی شي او نه نوي دفترونه به را خلاص کړی شي چې هر دفتر به دومره اوږد وي څومره چې د سترګو نظر لګیږي. بیا به الله تعالی ورته ووایي آیا په دې کې له کوم شي نه انکار کوي؟ هغه به ووایي نه ای ربه. الله تعالی به ووایي آیا زما لیکونکو او حفظه ملائکو در باندې ظلم کړی دی؟ هغه به ووایي نه ای ربه. بیا به ووایي عذر لري؟ نیکی دې شته؟ دغه سړی به وویریږي او وبه ووایي نه. الله تعالی به ورته ووایي ولې نه، ستا موږ سره یوه نیکی شته. بیا به ورته یو چټ را وباسي چې اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله به پکې لیکل شوی وي. دا انسان به ووایي ای زما ربه، دا یو چټ او دا یو کاغذ به د دغو دفترونو په مقابل کې څه وکړي؟ الله تعالی به ورته ووایي پر تا هیڅ ظلم نه کیږي. هغه دفترونه به د تلې په یو چابړه کې او په یو پله کې کیښودل شي او دغه کاغذ چې په دې کې د شهادت کلمه لیکل شوې په بلې چابړې کې او په بلې پلې کې کیښودل شي، نو هغه دفترونه به اوچت شي او دغه چټ به ورباندې دروند شي. د الله تعالی له نوم څخه هیڅ شی نشي درنیدلی. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا حدیث پر دې دلیل ده چې عملنامې هم تلل کیږي. نو لا اله الا الله ویل جنت ته د داخلېدلو سبب دی. دا حدیث پر دې دلالت کوي چې په توحید سره الله تعالی ګناهونه بخي کله چې ورسره له اسلام نه ویستونکي عملونه نوي موجود شوي، خو که کله موجود شي نو بیا د توحید د کلمې یوازې لفظ پاتې کیږي چې هیڅ معنا او ارزښت یې نوي پاتې. حسن بصری رحمه الله ته وویل شو ځینې خلک وایي چې چا لا اله الا الله کلمه وویلې نو جنت ته به داخل شي. هغه ورته ویلې چا چې لا اله الا الله وویله او حق ورلره ادا کړ نو جنت ته به داخل شي. د لا اله الا الله د کلمې ویل جنت ته د داخلېدلو او له اور څخه د خلاصېدلو سبب دی، خو کله چې له سبب سره شرطونه موجود شوي نه وي او موانع نفي شوي نه وي نو هیڅ ګټه نه ورکوي. ځکه چې منافقان هم لا اله الا الله وایي خو ګټه ورته نه رسوي او د جهنم تر ټولو لاندې طبقه کې به وي، ځکه چې دوی دغه کلمه یوازې په خلو وایي او په معنا یې عقیده نه لري او نه د هغې په غوښتنو عمل کوي. خو کله د عمل کوونکی هم تلل کیږي، دا په دې شکل سره چې دغه بنده به پخپله د تلې په چابړه کې کیښودل شي چې د سړي وزن به د ښو عملونو په ډیروالي او کموالي سره زیاتیږي او کمیږي. که نیک اعمال ډیر ول نو وزن به زیاتیږي او که نیک اعمال کم ول بد اعمال ډیر ول نو وزن به کمیږي. پر دې باندې دلی هغه دی چې د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په کیسه کې راغلی دی، د مسند احمد حدیث دی. عبدالله ابن مسعود له نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره روان و او د یوې ونې په خوا باندې ورغی، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دغه ونې ته وخیجه او یوه څانګه را پرې کړه چې مسواک ترې جوړ کړم. ابن مسعود ونې ته وخوت او د هغه بدن خوار و. کله چې څانګه غوڅوله نو هوا راغله او له پنډۍ څخه یې ورته جامه وچته کړه، نو پنډې ښکاره شوې او پنډې ډېرې وړې وړې او نری نری وې چې خلکو ورپسې وخندل. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ولې خاندئ؟ د پنډیو په نریوالی یې خاندئ، پر هغه ذات مې د قسم وي چې دا به په میزان کې د احد له غره نه ډېرې درنې وي. د عبدالله ابن مسعود پنډۍ په دنیا کې سپکې دي خو د میزان په تله کې به درنې وي. دغه پنډۍ په میزان کې څه شي درنې کړي؟ اوږدل منځونو، همیشه روجو او دې خبرې چې دغه پنډۍ په حرامو پسې نه دي ستړې کړي. عبدالله ابن مسعود پرته نور کسان چې ظاهر ښایسته او باطن خراب
او جامع سپینه او زرونه توروی نو ده هغوی پا اله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی ده قیامت پا ورز با یو دیر چاق او لوی انسان راشی چه ده الله تعالی پا وران دی بای وزن ده ماشی ده وزر پا تیر هم نوی بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل کستاسی خوخوی نو ده آیت ولولی چه الله تعالی پا صورت کاف که یو سلو پینزم آیت که فرمایی فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا من باور لره د قیامت په ورځ تله ونه درو. د قیامت په ورځ د انسان د ورتلو ځای د عملونو د ټول په نتیجه کې ټاکل کیږي. نو د چا چې نیکي پر بدیو ډیرې شي نو جنت ته به داخل شي، او د چا چې بدی او ګناهوي ډیرې شي نو دا به د اور مستحق وګرځي، مګر چې الله تعالی ګناهګار ته عفو وکړي او یا ورلره سپارښت کوونکی سپارښت وکړي. الله تعالی په خپل کلام کې په سورت اعراف کې فرمایي والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینه فاولئک هم المفلحون ومن خفت موازینه فاولئک الذین خسروا انفسهم بما كانوا بآیاتنا یظلمون ولقد مکناکم فی الارض وجعلنا لكم فيها معائش قليلا ما تشكرون. او په هغه ورځ به تله کټ مټ حق وي، د چا چې د نیکیو پله درنوي هماغوی به خلاصون عمومي، او د چا چې د نیکیو پلې سپکې شي هغوی به په زیان کې د خپل ځان اخته کوونکي وي، ځکه چې هغوی زموږ له آیتونو سره له ظلمه ډک چلند کاوه. موږ تاسې له وس او واک سره په ځمکه کې میشت کړئ او ستاسې لپاره مو دلته د اوسېدو وسایل برابر کړل، خو تاسې ډیر کم شکر ایستونکي یاست. خو چې د چا نیکي او بدی یو شان وي هغوی به چیرته ځي؟ د چا چې نیکي او بدی یو شان وي نو دا به په اعراف کې د جنت او جهنم په منځ کې وي، لکه چې الله رب العزت فرمایي وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماهم، او په اعراف باندې به ځینې سړي وي چې ټول جنتیان او جهنمیان به یې په نښو پیژني. د اعراف والا فیصله به تر هغې معطله وي چې جنتیان جنت ته او دوزخیان اور ته داخل کړی شي، او بیا به الله تعالی د اعراف والا د سپارښت له امره جنت ته داخل کړي، او دا به د الله تعالی احسان وي پر دوی باندې. پاتې شو د کافرانو عملونه دا اورو خو په بلې خپرونه کې. نو قدر منو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخون کې الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي